السلام علیکم ملګرو زموږ د سکولونو چې دا حل وی زموږ د تعلیمي ادارو چې دا حل وی کنه نو زموږ رلون کې نسل نه دا بټوله شکان ویجی دا یو سکول چې انول ډے سرمنی د پکې په دې کې دی الک او جنۍ ټپی ویل یو بل جوابونه ورکړي خو دا اشی دا ټپی چې کومې دا ټوله شکای سره ریلیټډ دي تاسو خپل هم ګورئ کمنټ کرای ما سره هم پېښ کړئ په دې ویډیو کې زه د هر علاقې ایډیو لا یو ریکوېست هم کوم یو پیغام هم ورکوم نو ویډیو خپل هم ګورئ مخ کې ضرور شریک کړئ راځي دا وره چې دای سوې جدي دا راځي जनाब सर कुछ तो मैं अर्ज किया है हलक चितूर शिला वंगिन शी हलक चितूर शिला वंगिन शी जने चिलो तोरश बंगड़ी दिखर सविना ओ गाने दर्शन से ओ गाने लगूल दी जी जनाब सदर अर्ज किया है पुश्तों में सूरज पतोरश पे स्पिन गोल्डन पर पूरी की सूरज पतोरश पे स्पिन गोल्डन पर पूरी की तो राजी तो रा दलानोर तो रा तोरश पूरी गोल के में बजने दा परवंदे दा जी वो रे मस्त पकड़े इंटरेस्टिंग टाइप की हमारा अंदाज ही कुछ ऐसा है हमारा अंदाज ही कुछ ऐसा है कि देखने वालों को क्यूट और जलने वालों को एटीट्यूड लगता है خدا محفوظ رکھے ہمیں ان تین بلاؤں سے खुदा महफूज रखे हमें इन तीन बलाओं से हकीमों से वकीलों से हसीनों के निगाहों से नेगेटिव पॉइंट पर आशिकों की जान लेने को बस इतना ही काफी है आशिकों की जान लेने को बस इतना ही काफी है द नंबर यू हैव डायल इज बिजी एट द मोमेंट प्लीज ट्राई अगेन लेटर आजकल की लड़कियां हुसन पर नाश करती है आजकल की लड़कियां हुसन पर नाश करती है पहला कल माता नहीं और इंग्लिश में बात करते हैं जनाब सदर मेरे बड़े कहते हैं कि लड़कियों की हर बात माननी चाहिए क्योंकि पागल के साथ जिद नहीं करते फनी पर कोशिश कर लगा दर से तो नेगेटिव पॉइंट्स का किस तरह जे बता सो पखपल हो रही दिल की तन्हाई को आवाज बता लेती है दिल की तन्हाई को आवाज बता लेती है फरजाना ना हो तो शबाना को काल मिला देती है फरजाना ना हो तो शबाना को मतलब चाहिए مطلب د دې کسب لکه دا سه ظاهره کړی چې د یو کسب یو جنۍ سند و درو سره تعلق چې یو جنۍ اوسګار نه نو بل د کالو کی مطلب لکه فنی دغه ده خو دا نیگیټیو فنی ده ډبل میننګ ده کبھی کبھی چاند پر تمہارا نام لکھنے کو جی کرتا ہے پر کیا کرے یہ خیال دوپہر کو آتا ہے جناب سر د دین کو تعلیم پکار دے د دین کو تعلیم پکار دے د ظلم تر اوګه پوګه دینا گنگو کو تکلم کی موقع ہے میسر ہم ماہر گفتار بڑے دیر سے چپ ہیں کرزوانان نے پرانا شگران ہوتا نا کرزوانان نے پرانا شگران ہوتا نا دین کے وری گٹی خا اصل کې دای چې راکمې ټپې تیاری کړی کنه نو دا ولې یو ټیچر بلی کلی دا مطلب دای د خپل ځان نه دی لیکلی کدی د خپل ځان هم لیکلی کنه نو دا بچا نه چا ټیلی کړی وی شان اچھا به کتلی وی پرنسپل به کتلی وی ټیچر به کتلی وی هغه ولا الو کړی چې او بالکل ته په سټیج باندې دا پرفارم کول شي نو هغه ټیچر لا هغه پرنسپل لا هم زدا ریکویسټ کوم پلیز چې دنیا کم زیده و رسیده گوره و مون خلق سکه و مون خلق و ما آغا تپی غزالی چار بیتی پا سٹیج بانده وایو دنیا کم سمره ترکی کرده جی تاسو کچاری دا انڈیا لره مزایی دا خپل گاوندی ملک ایجوکیشن سسٹم لک سٹڈی کئی چه غی سنگ ایجوکیشن سسٹم ده دیر لره مزایی امریکا و لندن مندن پریده خپل گاوندی ملک سٹڈی کئی دا بنگلدیش تعلیم سٹڈی کئی چه غی سنگ چرتا غی دا بنگلدیش یا دا انڈیا انڈیا خو خیر خو غیر مسلم ده ای کوک ڈانس پارٹی کئی پا سٹیج بانده یا سندری وای نوی خودی لیو کسم لاغی خوای چه موسیقی زمون دا روح هزا ده نو خو
پاگئی خوب لکائی نہ خوم گیلہ شکوا نہ کو خواگئی ایجوکیشن سسٹم گورے چھ مون سمرا مخ کی دی بل ایڈیو لہم زدارک فیش کوم گورا چین ول سرمونی کلم دئی دغا کی نو پدی روزو کی خیر دی نوٹیفیکیشن تاسو جاری کوی نوٹیفیکیشن کی لکئی چھ کم تاسو اینول سرمونی کوی نو غا داسی ریلیٹڈ داسی ماحول سرو کی چھ مطلب اغا ماحول نہ خرابئی گورا سوشل میڈیا را دنیا را ہر سو کی گوری واڑے گوری زاگے گوری دغا سمرا خلق ناسی دی پکے دغا یو خبر دام کا جو شبانہ نہ ہو تو فردانہ کو خدا ایسا خبر ہے کہ چو جنہ یوزگار نہیں نو بلے لکالو کا دا چکم ینگ جنریشن زمون چکم ناس تی بو یلک دا خو یو ډیر خاص سسٹم دی چې یو جنہ یوزگار نہیں بل چا سره یو جنہ سره نو بس موبایل خو ډیر خشه دی دا موبایل فروغ مطلب دا موبایل چکم دغه دی نیگیټیویټی دا هغه پکې دی پازیټیو شو کړی دا نو نه دی کول پکار ګوره بیا شاید انور چې کله داسې قسم ویډیو جوړه کینو بیا مونږ خلک را پاسو چې دی والی ټیچر پسې کنزل کوي دی والی ټیچر پسې په دی را دی وای نو پرایویټ سکولونو کې گورنمنٹ کے داس نہیں کیے گی گورنمنٹ سے سمپل اینول سرمنی بھی داغی جی کم اینول ڈے بھی اگائے سمپل ہوتی بھی ہو گورنمنٹ سوری پرائیویٹ سے کم اسکولوں بھی اگئی دگا رنگ اینول دگا سیلیبریٹ کئی چنور ہوم آئی ہو جا کوئی کسٹمر دی ہو پارا خدا ٹول کسٹمر دے ہو چ ایڈمیشن ڈیر راشی نو خل کو اٹریکٹ کل دا پارا ائی ادا سے سرمنی جوڑا کیا کہ ڈانس وغیرہ کی مختلف قسم خاکی وغیرہ چھ خلق اٹریکٹ سی معشومان اٹریکٹ کی رخبل زان طرف لچ معشوم و یا زم دی اسکول کے داخلے نو دے پزے تاسو یو داسې سرگرمی کوي یو داسې ایکټیویټی کوي چې هغه سره زموږ د ماشوم گروت کیږي چې سره زموږ ماشوم یو پازیټیو شی ذهن ته راځي دا نه چې نیگیټیویټی راځي لکه دې کې داسې ډېرې خبرې به تاسو خپل اوریدل ټپی کې داسې ډېرې خبرې وي چې هغه نیگیټیویټی زموږ ماشومان چې کوم دی هغه نه نیگیټیو پوائنٹ د هغه ذهن کې اچکی نو ګوره دا خو واړه ماشومان دی خو چې څه ویني هغه دی کوي دی خو چې څه ګوري هغه دی ذهن کې کینی دی خو دا شی لکه دی دا خو دی مثال خو د ربړ دی دی چې ته کوم طرف ته کږي هغه طرف ته کږيږي که ښه دی ولو خو ښه به ته جوړ شي که خراب دی ولو خو خراب به ته جوړ شي نو ټولو پرنسپلانو له څومره هم ټیچرز دی ریسپیکټډ ټیچر ریسپیکټډ پرنسپل ریسپیکټډ ایډیو ریکویسٹ اور پیغام چې پلیز داسې قسم سره منی مارنج کوئ چې هغې سره په ماحول زموږ د په ینګ جنریشن باندې هم غلط اثر پروزي ورسره ورسره دا شی ګوره سوشل میډیا ته راشي نو پکې ستاسو د سکول بدنامي کیږي پکې د ستاسو بدنامي کیږي نو داسې قسم ویډیوز مو جوړوئ داسې قسم ټپی غزل چاربیتې په سټیجونو باندې مو وایي په ماشومانو باندې دا دور د ټپو نه دی دا دور چې کوم دی دا غزل او چاربیت او ټنګ ټکور نه دی جی دنیا کم ځای ته رسېدلې تاسو سوچ هم نشئ کولی واړه واړه لکان ینګ ینګ لکان په ټیکنالوژي کې په دې سسټم په دې کمپیوټر په دې موبایل دومره تیز شوي دي ایپس په خپله جوړی جی اپلیکیشن چې ول ویلې شي هغه دې فیسبوک نه ردی یوټیوب وغیرہ نه ردی مختلف ایپس نه غي ارننګ کوي واړه واړه لکان دي او پی سی ګټي د موبایل نه زموږ واړه واړه لکان دي آی پی پبجی کوي آی پی ټیک ټاک کوي ډېر نیگیټیو یوز کوي جی او دا په څه وجه باندې چې دا ول موږ مشران چې کوم یو موږ ولې غلطه لاره خولې د جی او ای پی روان شوي دي نو که چېرې موږ یو پازیټیو شو دی سوشل میډیا دروړو یو پازیټیو شو خلکو لا پریزنٹ کو نه یو پازیټیویټی والی چې موږ نیگیټیو شی پریزنٹ کو خامہ خامہ خلک نیگیټیویټی اخلي نو خبر ډیر دی جی یو شاړو ته ویډیو وتا سره مې شریک کړه د ویډیو کتلو ډیره زیاته مننه ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنې خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام.